بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمنو کتونکو. زیم جلیل خان او تاسو د پاره راوړی د منګه یو ډیر خصوصي پروګرام چې کوم کې به تاسو د فائدې ډېرې خبرې کوو او هغه خویندې وروڼه چې کوم د ژوند د مشکلاتو سره مخامخ د ژوند مالي مسایلو کې ګیري یا هغه خلک چې څه خوبونه کتل غواړي د هر چا دا خوب وي چې زما د خپل یو چت وي، زما د خپل یو کور وي، ما ته د رزق روزۍ څه تنګي را نشي. نو پاکستان چونکې یو غریب ملک دی او په دې غریب ملک کې ډېر خلک د دې مسلو سره ښکار وي، د هغې نه علاوه بېروزګاري دلته ډېره زیاته ده. نو په داسې کې بیا د یو داسې پلیټفارم یا د یو داسې اپورچونټي یا د داسې یو موقع ضرورت خامخا و چې هغه زموږ د پاکستان د غریب عوام، میډل کلاس، لوور میډل کلاس د دې طبقې دپاره سپورټ وکړي او راشي هر قسمه خلک، هغې کې که کاروباري طبقه ده، که نوکر پیشه ده، که مزدورکار دي، که سټوډنټان دي، هر قسمه خلک دې داسې یو اپورچونټي په تلاش کې وو چې هغې نه هغې ته څه ناڅه مالي فایده میلاویدی شي. په دې کې بیا داسې ده چې ډېر خلک داسې وو چې هغوی خپل ټایم چې دی هغه نشو سپیر کولی. لکه مطلب یو کس دی چې هغه ملازم پیشه دی، سرکاري ملازم دی، هغه څه داسې کار نشي کولی چې خپل نوکرۍ سره سره هغه څه بل څه کار شروع کړي، ځکه چې د هغې دپاره هم ټایم ضرورت دی او هغه به څه کار کوي نو هغه ته به پیسه میلاویږي. په داسې کې ستاسو دپاره ستاسو کار کوي ستاسو پیسه. لکه دنیا کې هغه ملکونو ډېره زیاته ترقي کړې ده چې هغې دا رول موډل کاپي کړی دی او هغې دپاره ډېر ځایونه داسې چې تاسو یو ورک فار یور سیلف، لکه تاسو کار کوئ تاسو ته پیسې میلاویږي. ډېر ځایونو کې ستاسو پیسه ستاسو دپاره پیسې راوړي، یعنی هغې باندې تاسو ته منافع میلاویږي او بیا تاسو چې دی دغسې خپل ژوند پرې ښه کولی شي. نن همدقسې یو ښکلې اپورچونټي، یو بهترینه اپورچونټي پاکستانیانو لپاره چې کومه راغلې ده او یو کمپني ده بی فار یو ګلوبل، بی فار یو ګروپ آف کمپنیز. دا بی فار یو ګروپ آف کمپنیز څه ده، دا څه کار کوي او دې کې تاسو څنګه چې دی ملګرتیا کولی شئ، د دې ممبر څنګه جوړېدی شئ، په دې هکله باندې سټوډیو کې موږ سره نن میلمانه راغلي دي. د هغې تعارف به زه تاسو سره کومه. لومبنی چې کوم میلمه دی موږ سره نو شیخ محمد ثاقب شامي صاحب دی. دا په خصوصي توګه د ملیشیا نه راغلی دی جی او سپوکس پرسن دی د دې کمپنۍ بی فار یو گروپ آف کمپنیز چې دی سپوکس پرسن دی. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیا حال ہے سر آپ کا؟ الحمدللہ. میں ذرا ویورز سے پشتو میں بات کر لوں پھر آپ سے بات چیت اردو میں ہوتی رہے گی. نو شامی صاحب چې دی سره مونږ په اردو کې خبرې اترې کوو، بیا به زه تاسو ته ټرانسلیټ کوم هم. ورسره مونږ سره چې کوم دویم میلمه دی نو هغه دی انجینیر عرفان آفریدي صاحب. انجینیر عرفان آفریدي صاحب چې دی هغه سینئر ممبر دی په دې بی فار یو ګروپ آف کمپنیز کې او جمرود خیبر ایجنسی سره دی تعلق دی، هغې ته هم په پروګرام کې هرکلی وایو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. عرفان صاحب څنګه یې تاسو؟ ښه زبردست. تاسو ښه؟ شکر دی الحمدلله. زه هم د گفتگو دا سلسله به شروع کړو نو چونکې شیخ شامی صاحب مشر هم دی او سینئر هم دی نو دې نه به آغاز وکړو د خپل د ڈسکشن. سر بی فار یو جیسے سادہ لوگ ہوتے ہیں گھروں میں بیٹھے ہوئے جن کو اتنا زیادہ سمجھ نہیں ہوتی اور ان کے پاس ظاہر ہے کوئی ایسا موقع بھی نہیں ہوتے کہ وہ کہیں سے اپنے لیے کوئی سپورٹ کر سکیں یا کسی کے آگے کوئی ہاتھ بھی نہیں پھیلانا چاہتے. پختون قوم بڑی غیور قوم ہوتی ہے، وہ چاہتی ہے کہ کوئی ان کی مدد نہ کرے، ان کو کام دے دے. تو اس حوالے سے سمپل آپ یہ بتائیں کہ بی فار یو جو ہے اس کا سٹرکچر کیا ہے، بی فار یو کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ، آپ نے اپنے اسٹوڈیو میں بلایا اور اس بڑے امپورٹنٹ ٹاپک پہ آپ نے بات کی. بی فار یو گروپ آف کمپنیز جو ہے یہ ملیشیا بیس کمپنی ہے. اس کے بانی ہے سی او خان سیف الرحمان خان نیازی صاحب. ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ سے زندگی دے. بہت اچھے ڈاؤن ٹو ارتھ. ان کا ویژن کہ پاکستانی قوم کو جو مشکلات ہیں، بے روزگاری ہے، ان امپلائمنٹ ہے، اس سے نکالنے کے لیے انہوں نے اس ویژن کو ملیشیا سے پاکستان لے کے آئے ہیں. اس کے لیے بہت ایزی میتھڈ ہے، کوئی اتنا ٹف نہیں. آپ بزنس پارٹنر بن سکتے ہیں اور بزنس پارٹنر بننے کے لیے یہ ویب سائٹ پہ آپ کو جو لنک نظر آ رہا ہے اس پہ آپ کلک کریں اور آپ اپنا اکاؤنٹ رجسٹر کریں اور آپ 7,500 روپے سے آپ بزنس پارٹنر بن سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ ود دا پیسج آف ٹائم آپ اس کے اندر گرو کریں گے اور آپ ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ کے فضل و کرم سے ود ان 3 to 6 months 40,000 to 50,000 پر منتھ آپ گھر بیٹھے ہوئے کما سکتے ہیں. صحیح. بی فار یو گروپ آف کمپنیز جو ہے کتنے عرصے سے کام کر رہی ہے؟ 5 سپٹمبر 2017 سے 2017 سے سٹارٹ ہوئی ہے اور ابھی یہ 5واں سال جا رہا ہے اس کو ماشاءاللہ الحمدللہ.
B4U گروپ آف کمپنیز کے جو فزیکل پروجیکٹس ہیں نا وہ کون کون سے ہیں جو آ چکے ہیں اور کون سے آنے والے ہیں, اس کے بارے میں تھوڑا بتا سکتے ہیں؟ فزیکل پروجیکٹس کی لسٹ تو بہت لمبی ہے اور اب تو ہمیں بھی جو ہے وہ یاد نہیں رہتے, لیکن آلموسٹ 28 کے قریب پروجیکٹس فزیکل جو صرف پاکستان میں SSCP-FBR سے رجسٹرڈ ہیں, جس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں براو کیپس بہت مشہور, یہ پاکستان کے مختلف شہروں میں اس وقت ریوارڈ موٹر بائک کراچی میں مینوفیکچرنگ ہو رہی ہے. اس کے بعد الفا ایڈورٹائزمنٹ ہے, الفا ٹی وی چینل ویب چینل ہے, نیازی پیٹرولیم ہے, زم ایگرو, اس کے علاوہ پولٹری فارمنگ, ڈیری فارمنگ, ہائیبرڈ کے پروجیکٹ پتوکی میں, پھر B4U ولا, براو سپر سٹور, تو اس طرح کر کے کافی میں ذرا ویورز کو تھوڑا سا جو آپ نے نام لیے ہیں اس کے بارے میں تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دوں. تاسو ته به دا نومونه چې کوم دي واغستل که نه براوو کیبز. براوو کیبز لکه دا څنګه چې تاسو په خپل موبایل اپ باندې ګاډی راغواړئ او بیا یو هیلینګ سروس چې په هغې کې تاسو ځان ته چې دی آفس ته ځئ یا کار ته چېرته ځئ که نه, نو ځان له چې تاسو خپل ګاډی راغواړئ دغسې یو کیب سروس دی, نو هغې ته براوو کیبز وایي. اوس پېښور کې هم د هغې آفس چې دی شروع شوی دی, فنکشنل شوی دی. پېښور کې هم پنډۍ اسلام آباد کې خو د هغې دفتر شته هی شته, او د هغې نه علاوه لاهور کې شته, کراچۍ کې دی, نو حیدرآباد کې هم شته دی. د دې نه علاوه ریولټ بایکس چې د دې کمپنۍ چې دی د B4U ګروپ آف کمپنیز خپل پلانټ چې دی هغه لګېدلی دی. ریولټ بایکس باندې مینوفیکچرنګ خپل کېږي, ټوټل پروسس خپل دی. دغسې اینګروزم چې دی دا د کرونده یعنې زمینداري چې کومه کېږي د هغې په هکله ریسرچ بیسډ هغې کې کم پروډکټس به راځي په هغې کې دی انویسټمنټ کوي. نو دغسې چیده ورسره خبرې اترې به په دې باندې کوو. ورسره چې ناست کوم افریدي صاحب دی, افریدي صاحب نه به لږ شانتې په دې خبره باندې رڼا اخلو چې افریدي صاحب دا راته وایي چې تاسو کله نه دا B4U ګروپ آف کمپنیز جوین کړی دی؟ ډیره مهرباني. اول خو چې زه EVT خیبر ته ډیر شکریا ادا کوم, دل کومې نه زړه کومې نه چې زه یې دلته انوایټ کړم او ما له دا ماشاءالله زه ډیر زیات موټیویټ شوم په دې خبره باندې چې زمونږ B4U ګلوبل چې کومه ده الحمدلله اوس خو خیر برانډ دی, دا ناره ما راوخته چې B4U از برانډ. ما الحمدلله اگست 2019 نه ما جویننګ کړی دی ماشاءالله. زه پارټنر یم کمپنۍ سره. اوس زه چې چېرته هم لکه B4U کیبس کې سفر کوم نو زه هغه باس سره خبره کوم, زه کریم او اوبر کې کیپټن وي او دلته باس وي الحمدلله. نو هغه له مونږ عزت ورکړی دی کمپنۍ. نو چې کله هم ورسره سفر کوم نو زه ورسره چې ګپ شپ ولګوم نو زه ورته یم چې آی ایم باس, ریل باس اف دس کمپنۍ, آی ایم پارټنر. نو ډېر د فخر سره زه ویلی شم چې زه ماشاءالله په یو بهترینې کمپنۍ سره بهترین یو ګروپ سره زه وابسته یم. ښه, څومره چې ستاسو ډاون لاین کې په هغې کې به غریبانان هم وي, په هغې کې کېدای شي داسې څوک کونډې به مې زموږ خویندې میندې چې کومې دي که نه, د دې لپاره ډېر ښه یو اپرچونیټي ده چې یاره لکه ضروري نه چې د چا دې څوک ای که نه نو هله به هغه ته دا یو ډېر ښه داسې سیستم جوړ شو چې یاره اوس که د چا څوک شتي او که څوک بې اسري وي که نه نو هغه هم چې لږ شانتې خپل څه سیوینګ وکړي نو هغې سره هغه ته ډېره فایده میلاوي شي. داسې څه تاسو د خپل علاقې داسې ذکر کولی شي یو څو فیملیان؟ ماشاءالله زه زما په ټیم کې یو کس دی ما سره پارټنر دی کمپنۍ سره, هغه بحرین کې و او هغه هلته ویزا ختمه کړه, ختمولی خو تاسو ته پته چې کفیل بیا څه کوي ورسره, نو دی جیل ته کړو او دلته 4 مهینې هغه B4U کې چې کوم انویسټمنټ کړه اوسره چې کوم پارټنر جوړ شوی و B4U سره کنه شیر هولډر و, نو ماشاءالله 4 میاشتې د هغه بچي او هغه کورنۍ اړو خبر نه دي چې موږ باندې داسې سات راغلو. هغوی اوس ماشاءالله دومره فخر باندې خلکو ته وایي چې زه بزنس کوم او کویت کې ما 15-16 سال تېر کړل, نن دلته زما 6 میاشتې وشوې, هلته ما دونه ماشاءالله فیملی لا سپورټ نه ورکړی لکه اوس یې ورکوم. نو داسې ډېرې ښځې دي کونډې رنډې چې ستاسو خبره ماشاءالله هغوی دواګانې کوي, هغوی لکه کار خو نشي کولی, روزګار خو نشي کولی, او نن سبا معاشره خو تاسو ته پته ده چې څوک دې نه بیا خو بس صرف الله دې وي. نو B4U ماشاءالله ډېر خلک داسې دي چې چا څه کول غوښتل, چې چا خپله فیملی له څه کول غوښتل, هغوی نن ښه په مزو کې دي الحمدلله. صحیح. د دې طریقې کار آسان دی, یو کس به څنګه د دې ممبر جوړېږي او څنګه به چې دی هغه ته پیسې میلاویږي, د دې څه طریقې کار لږ ویلی شي کتونکو ته؟ او بالکل ډېر سمپل دی, ډېر ایزي دی دا ماشاءالله. تاسو به زمونږ یو ویب سایټ دی, هغه باندې به تاسو خپل اکاونټ جوړ کړئ, ترتیب
لکه خپل پروفارما تاسو چې وګورئ ډېر ایزي دی، هر څوک یې کولی شي. هغې تاسو کمپنۍ سره رجسټریشن وشي نو تاسو به پارټنر شئ. بیا خپل سټیټس دی، کیټیګریز دي، تاسو څونه پارټنرشپ کم یو لکه شیر هولډر تاسو ته پته لکه اوس دا وي ټي خیبر سټوډیو ده، دې کې اوس مینجمنټ کې به خلک اونرشپ وي ورسره، نو شیر هولډرز وي. صحیح ده، داسې دلته سټیټس دی. زموږ شپږ کیټیګریز دي، نو تاسو چې کم کیټیګري کې ورسره پارټنر جوړیږئ نو خپل افورډیبل خبرې دي. صحیح ده. نو یو شتمن کس خو به ډېر شی لکه مطلب هغه سره خو به سرمایه یې که نه، خو لکه داسې یو هغه چې سټوډنټ وي او سټارټینګ یا څوک غریب وي نو کم نه کم لیول څه دی؟ کم از کم هغه 7,500 روپیو نه پارټنر جوړېدی شي. صحیح. کم از کم. صحیح. او دا 7,500 هم داسې نه دي، دا واحد ماشاءالله پلیټ فارم دی. لکه په 7,500 باندې نن سبا تاسو سره یو ملګری راشي او روټۍ پې وخوري، ښه روټۍ، نو بس 7,500 8,000 ستاسو لاړې یو ټایم روټۍ ده. صحیح. نو موږ وایو چې ولې نه دلته پارټنر جوړ شه. دونه ګروپ اف کمپنیز 17 ممالک کې چې یو کمپنی کار کوي او په پاکستان کې مور دین 25 بزنسز رننګ وي. اوس شامي صاحب تاسو ته وایي چې نومونه یې موږ نه هیر دي، دونه ډېر دي چې اوس لیست پسې ګورو چې چېرته بزنس دی. په هر گرین سیکټر کې دوی ماشاءالله پارټنران دي. ښه، یو داسې سټوري شارټ غونډه کې راته ووایي چې یاره یو سړی چې دی د هغه حالات ډېر خراب وو او بس داسې و چې هغه ویل چې یاره ته زه ځان مړ کړم یا سویسایډ وکړم او د دې په وجه باندې هغه چې دی د هغه ژوند بدل شوی او هغه بیا دواګانې کړي بیفور یو ته او د هغه ژوند بدل شوی. داسې سټوري شته؟ اصل کې سوسایډ خو به نه وایم، خو دا حالات زما وو دا حالات زما وو او ما سره ماشاءالله زما ملګری راغلی، دا حالت د قاسم شاه وو، دا حالت د انور الله افریدي وو، دا حالت د عبدالرحمن وو، دا حالت د اویس خان وو، دا حالت د شیخ شامي وو. مونږ چې دلته راغلي یو خپلې کښتۍ هم سوي دي. طارق بن زیاد تاسو خو به اورېدلی وي چې خپل اپنې کښتیاں جلا کې وایه ده. مونږ خپلې کښتۍ وسوې نو مونږ چې بیفور یو کله وکتو پاکستان په هسټري کې دا زه وایم چې داسې یو پلیټ فارم موږ نه لیدلی چې دلته ماشاءالله پاکستان یې پرې کار کړی وي چې کم دا دوی ماشاءالله نوم یې هم زه نشم اخیستی. سیف الرحمن صاحب، سیف الرحمن خان نیازي، هغه ته هره کورنۍ دوا کوي. صحیح. نو دغه دواګانو برکت دی چې بیفور قائم دی او ماشاءالله په ورځ په مخترقی باندې روان دی. بالکل. اچھا شامی صاحب میں آپ سے ایک کوشچن کروں گا لیکن بریک کے بعد، تو تاسو په انتظار اوسئ چې کوم یو کوشچن به یا کوشچن مسا والے سے ډېر امپورټنٹ کوشچن دی نو هغه بریک نه پس زه د شیخ شامی صاحب نه اخلم کوم چې سپوکس پرسن دی د بی فور یو ګروپ اف کمپنیز. اخلو یو وړوکې غوندمه. قدرمنو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو. نن زه یو خصوصي پروګرام سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم او دا پروګرام دی د هغه خلکو دپاره چې کوم دا غواړي چې خپل ژوند کې هغې څه بدلون وغواړي او د ژوند بدلول لپاره نن سبا چې بنیادي کوم څیز پکاري هغه پیسه، فاینانشل سلوشن، فاینانشل فریډم تاسو ته پکاري، یعنی مالی مسایل نه ازادي چې تا ته دا ټینشن نه د کور کرۍ به څنګه ورکوم، تا ته دا ټینشن نه ما سره ځمکه نشته یاره زه به ټول عمر همدغسې د دې دنیا نه لاړ شم او یو ټوټه ځمکه به زما په نصیب کې را نه شي، چېرته خپل چت به ووینم او که به ونه وینم، خپل ماشومان به چېرته به ښه سکولونو کې زه داخل کړی شم او که نه، د خپل مور او پلار صحت چې دی هغه به زه د دې جوګه د دې قابل به شم او که نه شم. نو ډېر زموږ خویندرونه دې مسایلو سره ښکاري. د دې مسایل د حل دپاره بی فور یو ګروپ اف کمپنیز تاسو دپاره یو ډېر ښکلی حل راویستی دی. هر غریب نه واله مالداره پورې ټولو دپاره دې کې فایدې دي. هغه فایدې څه دي؟ ما سره ملګري ناست دي او هغې سره زه خبرې اترې کوم، نو تاسو په غور دا پروګرام ګورئ، تاسو ته به هغه فائدې پتہ لگی. شامی بھائی، بریک سے پہلے جو کوشچن افریدی بھائی سے کیا تھا، انہوں نے بات کی کہ جی بڑی اچھے طریقے سے چلتا رہا یہ بی فور یو کا جو نظام ہے اور لوگوں کو ان کا شیئر ملتا رہا. کووڈ کے دنوں میں جب پوری دنیا ایک لاک ڈاؤن کی کنڈیشن میں تھی تو اس صورتحال میں بھی بی فور یو نے کیا اچیومنٹ کی اور کس طرح اپنے جو پارٹنرز تھے ان کو سیٹسفائی رکھا اور ان کی مالی معاونت کرتا رہا؟
बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया आपने। कोविड के दिनों में जब पूरी दुनिया लॉकडाउन थी और काफ़ी बिजनेसेस जो अरसा दराज से चल रहे थे 30 से 40 साल से, और वो कोलैप्स हो गए, कि अल्लाह ताला का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, और हमारे CEO खान सैफ रहमान खान साहब की विज़न और प्लानिंग के B4U ने उस दौरान भी अपने पार्टनर्स को जो उनसे प्रॉमिस था उस हिसाब से उनको उनका मुनाफा दिया गया। और उसके अलावा कोविड के दिनों में जो इमदादी कार्रवाइयाँ थीं, जो लोगों के घरों में राशन नहीं था, B4U फाउंडेशन जो हमारे B4U ग्रुप ऑफ कंपनीज़ का एक, मतलब जैसे मैंने आपको बताया 28 फिजिकल बिजनेस हैं, वो B4U फाउंडेशन भी उनमें से एक है, जिसके अंदर हम वेलफेयर के काम करते हैं। जी बिल्कुल। जो भी प्रॉफिट आता है उसका एक सर्टन पोर्शन जो है B4U फाउंडेशन के लिए रखा गया, उस रकम से ये काम सारे किए जाते हैं। और CEO साहब कहते हैं, और हमारा विजन है B4U दुनिया और आखिरत, कि दुनिया के काम तो कर रहे हैं लेकिन साथ साथ हम अपनी आखिरत भी बना रहे हैं। बिल्कुल, जैसे मैंने देखा मसाजिद का काम भी हो रहा है, B4U कर रही है। इसके अलावा कुर्बानी के दिनों में ईद का जब मौका आता है तो तब भी B4U फाउंडेशन। मैं उसी तरफ आ रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ कि कोविड के दिनों में तकरीबन 58 लाख का हम लोगों ने B4U फाउंडेशन के अंडर मुख्तलिफ शहरों में लोगों को उनके डोर स्टेप पे राशन दिया, सैनिटाइज़र, मास्क ये हमने प्रोवाइड किया। उसके अलावा ईद के रमज़ान पैकेज के अंदर हमने उनको रमज़ान पैकेज के अंदर तकरीबन 20 लाख का राशन रमज़ान के आखिरी दिनों में हमने उनको ईद पैकेज और रमज़ान का आखिरी अशर का पैकेज बना के उनके घरों में डिस्ट्रीब्यूट किया। और ऐसे इलाकों में हमारे B4U फैमिली मेम्बर्स ने जाके इमदादी कार्रवाइयाँ की, ये चीज़ें पहुँचाईं। थर का इलाका, ऐसे जहाँ पे 5-6 किलोमीटर तक पानी नहीं है, फिर B4U फाउंडेशन ने वाटर सोलर प्लांट्स जो हैं वो लगाए, 4 मसाजिद बनाई, मुख्तलिफ मदारिस चल रहे हैं, यतीम खाने B4U फाउंडेशन के अंदर, ये एक रेगुलर बेसिस पे काम चल रहा है। और उस दौरान जब बकरा ईद आई, बकरा ईद के दौरान हम लोगों ने लाला मूसा में, अटक में, रावलपिंडी में, एबटाबाद में, कराची में, लाहौर में, नवाबशाह में, राजनपुर में, खैरपुर में, पेशावर में, ये खैबर जो जमरूद इंजीनियर इरफान अफरीदी, इनके अंडर मुख्तलिफ जगह पे कुर्बानी की। और उन लोगों को गोश्त दिया गया जिन्होंने पूरा साल गोश्त खाने को नहीं मिलता था। यानी हमें एक तसल्ली होती है कि हमें जो पैसा दे रहे हैं वो एक अच्छी जगह पे और मुस्तहिक लोगों को मिल रहा है। क्योंकि आजकल के दौर में आपको पता है, हम किसी को देते हुए भी घबराते हैं, यार ये मुस्तहिक है कि नहीं, बड़ा डर लगता है, इतने जो है आगे पीछे आपको पता ही है। लेकिन B4U फाउंडेशन के अंदर बाकायदा जो है वो तहकीक की जाती है, पहले वेरीफाई किया जाता है, उसके मुताबिक फिर उनको दिया जाता है। सही जी, बहुत अच्छी बात है कि दीन के साथ आखिरत का भी ख्याल रखा जाता है, यानी दुनिया और आखिरत दोनों ख्याल साथी और ढेर द फलाह व बहबूद कारूना B4U ग्रुप ऑफ कंपनीज़ कड़ी दी। यह बल क्वेश्चन मज़द शेख शामी से नदा कोमा, ये क्वेश्चन मैं आपसे करूँगा कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला जो है वो बेरोज़गारी है। यानी हमारी यंग जनरेशन पढ़ के यूनिवर्सिटी से फारिग तो हो रही है लेकिन काम कोई नहीं होता। अच्छा, B4U ग्रुप ऑफ कंपनीज़ ने ऐसा सोल्यूशन निकाला है कि आप अपने बॉस खुद हैं। ये बिल्कुल सही। अहम व्यूअर को थोड़ा समझाएं कि ये क्या फार्मूला है। जी, इसका फार्मूला ये है कि आप किसी भी जगह काम करते हैं, आप 8 से 10 घंटे काम करेंगे सुबह से शाम तक, एंड ऑफ द डे आपको क्या मिलता है? थकावट, टेंशन, परेशानी, पैसे इनफ नहीं है। लेकिन B4U के अंदर अगर आप एक दिन 6 घंटे भी देते हैं तो आपको एंड ऑफ द डे इतना होता है कि आप इजीली अपनी ख्वाहिशात को पूरा कर सकें, अपने बच्चों की ख्वाहिशों को पूरा करें, अपने माँ बाप, बहन भाइयों के सबके साथ एंजॉय कर सकते हैं। उसके अंदर क्या है? इसके अंदर आपने पार्टनर बनना है। पार्टनर बनने के लिए बताया जैसे इंजीनियर इरफान अफरीदी ने कि 7,500 मिनिमम है, उससे आप ज्वाइन करते हैं कंपनी के साथ, कंपनी के पार्टनर बनते हैं। उसके बाद शेयरिंग इज केयरिंग। कोई भी बिजनेस आप करते हैं उसके अंदर आपने मार्केटिंग करनी होती है। आप बताते हैं रेस्टोरेंट खोला, यार मेरा पम्फलेट बनाते हैं, देते हैं। अब आपका जैसा खैबर टीवी है, इसके लिए भी आप लोग क्लाइंट से मिलते हैं, बताते हैं, सारा करते हैं। इसी तरह आप शेयरिंग करते हैं, आप बताते हैं, आपने अपने दोस्त को फ़ोन किया, भाई किधर हो? मैं इधर घर बैठा हूँ। अच्छा मैं आ रहा हूँ। आप गए, उसके साथ बैठे, चाय पी, आपने उसे B4U का बताया, बिज़नेस का बताया, उसने आपके साथ ज्वाइन किया, आपको कंपनी ने बोनस दिया।
اچھا، یہ رول ماڈل جو پاکستان میں آیا بڑی اچھی خوشائند بات ہے. میں بک پڑھ رہا تھا رابرٹ کیوساکی کی. رابرٹ کیوساکی آپ لوگ جانتے ہوں گے، بہت بڑے ملٹی بلینئر ہیں، امریکہ سے ان کا تعلق ہے. انہوں نے بک باقاعدہ لکھی ہے رچ ڈیڈ پور ڈیڈ، اس میں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اس میں انہوں نے 3 قسم کی انکم بتائی تھی کہ یار 3 قسم کی انکم ہے جو میری سمجھ میں ہے. کہ ایک تو وہ کہ آپ کہیں پہ کوئی کام کریں اور اس کے عوض آپ کو کوئی معاوضہ ملے. دوسرا یہ کہ آپ نے کوئی چیز رینٹ آؤٹ کر دی ہے، گھر دے دیا ہے، گاڑی دے دی ہے. یہ ساری اس کی پھر شاخیں نکلتی ہیں، لیکن اس کے مین جو برانچز وہ یہی بنتی ہیں. تیسری چیز جو وہ ہے کہ آپ کے لیے آپ کا پیسہ کام کرتا ہے، آپ کا ورکر آپ کا پیسہ ہے. تو کہتے ہیں دنیا میں جو بہت زیادہ، اور میں بھی اپنی مثال بھی اسے نہیں، جس کے پاس پیسہ بہت زیادہ آتا ہے یا زیادہ آتا ہے، وہ یہی لوگ ہوتے ہیں. یہ جو تیسرے سٹیپ میں نے بتایا، بالکل صحیح، کیونکہ وہ جو پہلے 2 سٹیپس والے ہوتے ہیں وہ ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں ایسا ایک آتا ہے موقع کہ وہاں پر وہ اپنی فائنینشیل ریکوائرمنٹس کو میٹ نہیں کر پاتے. لیکن یہ تیسری آپشن والا جو بندہ ہوتا ہے یہ کہیں پہ نہیں رکتا. ہاں، اگر پھر کوئی امپلائی اور وہ اس چیز کو اپنے ساتھ کلب کر لے تو پھر وہ بڑے ٹھیک طریقے سے چلتا ہے. جی آپ نے دیکھا ہے انٹرنیشنل بینکس ہیں یا جو بھی بینکنگ سیکٹر بھی ہے، اس کے اندر جب آپ جاب کرتے ہیں تو کہتے ہیں آپ کو بیسک یہ ہے، اس پہ کمیشن ہے. آپ نے اتنے کریڈٹ کارڈ لے ہیں، پر کریڈٹ کارڈ آپ کو یہ دیں گے. ہر سسٹم کے اندر آپ اسے نیٹ ورکنگ کہہ لیں یا مارکیٹنگ کہہ لیں، ایک ہی چیز ہے. کان کو ادھر سے پکڑیں یا ہاتھ گھما کے پکڑ لیں، تو وہی چیز ہے کہ شیئرنگ از کیئرنگ. ہاں، اور آپ ان بے روزگار نوجوانوں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ نیٹ ورکنگ کے ذریعے، اگر ان کے پاس پیسہ نہیں بھی اور اسٹوڈنٹس بھی ہیں تو نیٹ ورکنگ کے ذریعے وہ اپنا ٹھیک ٹھاک جو ہے پیسے کما سکتے ہیں. بے شک بے شک. ٹھیک ہے جی. انجینئر عرفان آفریدی صاحب، تاسو زمانہ پختونوا چې پاکستان نه علاوه دا بی فور یو چې دی دا څومره ملکونو کې چې دی کار کوي؟ الحمدلله پاکستان نه علاوه هم دا تقریبا 16 to 17 کنټریز کې رجسټرډ ده. دا ماشاءالله ګروپ اف کمپنیز د تاسو ته مخکې ما مو ویلو، شامي صاحب هم تاسو ته ویلي وو چې دا کم ملک لذي د هغې قانون په مطابق هلته رجسټریشن وکړي او هلته کاروبار کوي، او هغې ملک خلک هم ماشاءالله د بیفوري نه مستفید دي. صحیح. شامی بھائی یہ مجھے بتائیے گا کہ سی ای او صاحب جو ہیں سیف الرحمان صاحب، انہوں نے ایک لمبا عرصہ باہر گزارا اور پاکستان سے باہر رہے اور محنت کی. انہوں نے ظاہر ہے ایک پڑھا لکھا نوجوان اور باہر پھر اتنی محنت کرے اور محنت مشقت سے وہ پھر اپنی زندگی بنائے اور پھر وہ انویسٹمنٹ کے لیے پاکستان کو چنے. تو یہ کیا ان کے ذہن میں آیا؟ کیونکہ اگر یہ انویسٹمنٹ وہ دبئی میں کرتے، کہیں اور کرتے تو شاید زیادہ منافع مل سکتا تھا. پاکستان کو انہوں نے چنا، وجہ کیا تھی؟ بڑا اچھا آپ نے کویسچن کیا. یہ آپ کا جو کویسچن ہے یہ ظاہر کرتا ہے کہ سی او صاحب نے انویسٹمنٹ کیوں کی پاکستان میں، کیونکہ ان کے اندر حب الوطنی ہے ماشاءاللہ. وہ ایک سچے پکے پاکستانی ہیں. وہ یہ چاہتے ہیں کہ جیسے انہوں نے باہر 30 سال گزارے پاکستان سے، بالکل انہیں باہر دیکھا لوگ کیسے اپنی لائف کو انجوائے کر رہے ہیں، اور پاکستان میں لوگ جو ہیں وہ سوری ٹو سے کہنا تو نہیں چاہیے لیکن کیڑے مکوڑوں کی طرح رہ رہے ہیں. سوری ٹو سے ہمارے خاص طبقہ ہے جو ہماری عوام کو اوپر آنے دینا ہی نہیں چاہتا. غریب کو غریب، امیر تر، غریب غریب تر. بالکل. تو انہوں نے جب یہ چیز دیکھی تو انہوں نے یہ سوچا کہ میں پاکستانی عوام کے لیے، پاکستانی قوم کے لیے، پاکستان کے لیے کچھ کروں. تو انہوں نے یہ چیز ویژن کیا، اپنا ویژن کو وہ لے کے. حالانکہ وہ ملیشیا ویل اسٹیبلش، آپ کو پتہ بہترین کنٹری ہے، ان کو کس چیز کی کمی ہے؟ مزے سے رہتے. ادھر کیا مسئلہ تھا؟ ادھر آ کے صبح شام 3 سے 4 گھنٹے وہ سوتے ہیں، سارا دن اپنے کام بس. تو انہیں کیا تھا؟ انہیں صرف اس قوم کا درد تھا، اس کے لیے وہ آئے. اور ابھی الحمدللہ جیسے انجینئر عرفان آفریدی بھائی نے بتایا 16 ممالک میں ہماری کمپنی رجسٹرڈ لیگل، ان کے قانون کے مطابق بزنسز ادھر ہو رہے ہیں. ادھر سے انویسٹمنٹ پاکستان آ رہی ہے، پاکستان سے انویسٹمنٹ باہر نہیں جا رہی، انویسٹمنٹ پاکستان آ رہی ہے، جس سے خان سیف الرحمان خان صاحب اور جو ہماری ٹیم ہے پی فور گروپ آف کمپنیز کی، پاکستان میں مختلف بزنسز کو اسٹیبلش کر رہے ہیں، فزیکل بزنس. اور اب تک 28 بزنسز جو ہیں وہ آلموسٹ پاکستان میں SSCP FBR سے رجسٹرڈ ہیں، آفسز ہیں، سٹاف ہے، ہر چیز ہے. ماشاءاللہ جی. بریک پہ جائیں گے، لیکن بریک سے واپس آتے ہی آپ سے کویسچن ہوگا کہ بی فور یو کا ممبر کیسے بنا جائے. وہ میں ان سے کر چکا ہوں لیکن آپ بھی اس کا جواب دیجیے گا. تو جاتے ہیں تھوڑی سی بریک پہ، پھر واپس آتے ہیں.
بریک ضروری ہے، بریک ضروری کے بغیر کام نه. تو کتونکو اخلو وړوکې غونډې دما امید لرم چې تاسو به د دې خبرو اترو نه پوهیږئ هم، ځکه چې زه افریدي صاحب نه هم تپوس کوم، هغوی پښتو کې جواب راکړي، شامي صاحب په اردو کې جواب راکړي، او اخره کې به موږ سم اپ کوو. زه به تاسو ته د هغې څه لږه ډېره خلاصه بیان کوم، خو امید لرم چې تاسو به په دې خبرو باندې ډېر په اسانه طریقه باندې پوهیږئ. نو چېرته لاړ نه شئ، پن کاغذ راوالی چې په کومه خبره باندې نه پوهیږئ هغه ځان سره نوټ کړئ. واټساپ نمبر چې دی هغه بار بار تاسو ته په سکرین باندې چلیږي لګیا دی. بیا بی فور یو ممبر به څنګه جوړیږي، د ویب سایټ ایډرس چې دی هغه بار بار تاسو ته هغه لینک چې دی هغه په سکرین باندې سکرول کیږي، هغې نه چې دی تاسو هلته تللی شئ او خپل ممبر جوړېدی شئ. واخلئ یو وړوکې غونډې دمه، بیا راځو ستاسو په خدمت کې. قدرمنو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو. پروګرام کې زه جلیل خان ستاسو کوربه ستاسو په خدمت کې حاضر یم، او نن موږ یو داسې پروګرام ستاسو په خدمت کې راوړی دی چې ستاسو مالي مسایل یا ستاسو خوبونه، ستاسو خواهشات، ستاسو ضرورتونه هغه به څنګه پوره شي. هغه یو شعر دی که نه چې هغه ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارماں مگر پھر بھی کم نکلے. حضرت انسان ایسا ہوتا ہے ہمیشہ سے کہ اس کی بڑی خواہشات ہوتی ہیں. اور ایک یہاں پہ شاعر نے ایک اور بات بھی کی ہے، اور وہ یہ بی فار یو کے ساتھ بہت ہی زیادہ ریزیمبلنس رکھتی ہے. وہ اس طرح سے کہ کبھی خواہش نہیں ہوتی، کبھی پیسے نہیں ہوتے. ہماری پاکستانیوں کا ہمیشہ سے یہ ہوتا ہے معاملہ کہ بیچاروں کے پاس جب خواہش ہوتی ہے اس وقت پیسہ نہیں ہوتا، جب پیسہ آ جاتا ہے تو عمر چلی گئی ہوتی ہے. تو اس حوالے سے ہم بات چیت کریں گے، کیونکہ اردو کی ځکه خبرې کوم چې شیخ شامی صاحب چې دی هغه اردو باندې خبرې کوي او سپوکس پرسن دی د بی فار یو ګروپ آف کمپنیز ملیشیا نه خصوصي توګه باندې د پروګرام لپاره راغلی دی. موږ د دې ډېره زیاته مننه کوو سر آپ آئے ہمارے اسٹوڈیوز میں، ہمیں ٹائم دیا. بتائیے گا سر ممبر کیسے بنا جا سکتا ہے؟ دیکھیے بڑا ایزی میتھڈ ہے، اور جو بھی آپ نے بات کی کہ خواہش ہوتی ہے پیسہ نہیں ہوتا، جب پیسہ ہوتی ہے عمر نہیں ہوتا. تو ہمارے بی فار یو گروپ آف کمپنیز میں 16-17 سال کے لڑکے جو ہیں بالکل ماشاءاللہ وہ بھی اپنی گاڑی ذاتی چلا رہے ہیں، ماشاءاللہ اپنے گھر بنائے انہوں نے. ماشاءاللہ یہ ایسا پلیٹ فارم ہے کہ آپ اس کو اگر کریں اور آپ کا فوکس ہے کہ میں نے کس گول آپ کے مائنڈ میں فوکس ہے، تو ود ان 6 منتھ آپ ہر چیز اچیو کر سکتے ہیں جو آپ کے مائنڈ میں ہے، جو آپ کی خواہش ہے، جو آپ چاہتے ہیں. جب ہم کالج میں تھے کدھر تھی بی فار یو؟ سر ابھی بھی ٹائم نہیں، یہ جو ٹائم ہے اسی کو بہترین ہے، ابھی تو بہترین ٹائم ہے. اس کے لیے جوائننگ کے لیے لنک ہے جو نظر آ رہا ہوگا، جی بالکل اسکرین اس پہ کلک کریں، اپنا رجسٹریشن کریں. ٹھیک. اچھا بی فار یو کے مستقبل کے حوالے سے ہمیں تھوڑا سا گائیڈ کیجیے. فیوچر پلانز. سر فیوچر پلان جو ہمارے سی او خان صاحب رحمان خان صاحب ہیں، ان کا ویژن ہے، ہم آج کی سوچتے ہیں وہ اگلے 10 سال کا ان کا سوچ رکھی ہوتی ہے. بالکل. اور ایسے ایسے نت نئے وہ آئیڈیاز آتے ہیں ان کے پاس کہ ابھی پچھلے دنوں میں ان کا ایک انٹرویو کر رہا تھا. ہمارا ایک الفا ٹی وی چینل بھی ہے، ویب چینل بھی ہے، میں اس کا بیورو چیف ملیشیا بھی ہوں. تو میں ان سے کر رہا، تو میں نے ان سے پوچھا کویسچن، سر یہ آپ کو نت نئے جو آئیڈیاز آتے ہیں یہ کس طرح آتے ہیں کہ ہم کوئی سوچ بھی نہیں سکتا اور آپ نیکسٹ پروجیکٹ. تو وہ یہی کہہ رہے تھے جو خلوص نیت ہو بندے کے، ویژن کلیئر ہو، تو اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے اور آٹومیٹکلی چیزیں کلیئر ہوتی ہیں. سبحان اللہ. ارادے جن کے پختہ ہو، نظر جن کی خدا پر ہو تلا، تم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. کیونکہ وہ اکثر کہتے ہیں کہ میں نے شیخ صاحب آپ کو یا کسی فیملی ممبر کو، بی فار یو فیملی ممبر کو یا کسی شخص کو جواب نہیں دینا، میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا جواب دینا. بالکل بے شک ہمیشہ کہتے ہیں. ہاں تو وہ اس حساب سے چل رہے ہیں ماشاءاللہ، اور اللہ تعالیٰ نے ان کا سپورٹ اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کے جو جس کام میں ہاتھ ڈالتے ہیں اللہ تعالیٰ راستے کھول دیتے ہیں. ٹھیک ہے. بی فار یو کے جو آفیسز ہیں وہ پاکستان میں کہاں کہاں ہیں اور ہیڈ آفس کہاں پہ ہیں؟ ویورز کو اگر بتا دیں تھوڑا سا. دیکھیں جی، بی فار یو گروپ آف کمپنیز بیسیکلی اسٹارٹ فرام ملیشیا بیس کمپنی. اس کے بعد یہ آہستہ آہستہ بڑھتے بڑھتے جو ہے
اس وقت 16 ممالک میں رجسٹرڈ، جس کے اندر UK بھی ہے، بحرین ہے، اپنا پاکستان ہے، کمبوڈیا ہے، میانمار ہے، انڈونیشیا ہے، اپنا اسپین ہے، آسٹریلیا ہے، کینیڈا ہے، امریکہ ہے، تو آذربائیجان، کرگستان، مطلب ان تمام ممالک میں رجسٹرڈ ہے. ہیڈ آفس اس کا ملیشیا، لیکن تمام ممالک میں جہاں جہاں ہمارے بزنسز ہیں اس حساب سے، اس ملک کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے آفسز بنے ہوئے ہیں. لیکن موسٹلی جو انویسٹمنٹ ہے وہ پاکستان میں ہو رہی ہے، اور پاکستان میں ہمارے ہر پشاور میں بھی، اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، حیدرآباد، کراچی، پتو کی، تو اس طرح کر کے مختلف شہروں میں ہمارے آفسز ہیں. صحیح. انجینئر افریدي صاحب، تاسو نه زما پوښتنه ده چې څنګه لکه دا یو کیب سروس د براوو کیبس په نوم باندې B4U ګروپ آف کمپنیز چې دی هغه لانچ کړی د پاکستان په مختلف ښارونو کې. لاول خو بخیر تاسو په هغې رڼا واچوي چې کومو ښارونو کې دی، خو دا راته ووایي چې نورې کمپنیانې خو په پاکستان کې ورکینګ وی که نه هغې به کار کوو. دا ډومبنۍ پاکستاني کمپنی ده، دا په دې خبره خو موږ ته فخر دی چې زه دا پاکستانی کمپنی راغه پاکستانی ایپ دی، بی پاکستانی بائی پاکستانی والا خبر راشي که ناسم خو بلوطني والا خبر شي چې پاکستانی پروډکټس موږ اون کوو. بیا خو یو کسټمر چې دی هغه ته په دې کې فایده څه ده ایز کمپیر ټو دا نور چې سروسز دي؟ B4U کیبس هو تاسو ته ما مخکې مې ویل چې نور کمپنیز چې کوم دي هغه بهر نه دي. دا واحد پاکستانی کمپنی ده چې ماشاءالله دلته لانچ وه، او الحمدلله لاهور نه لانچ شوې ده په الحمرا هال 2 کې. ډاکټر اختر ملک انرجی منسٹر آف پنجاب یې اوپننګ کړی و، موږ پکې ناست وو الحمدلله، او هلته موږ فخر محسوس کړو. یاسر شاه راغلی و، ماشاءالله د ښه سیلیبریټیز وو. دوی اوس ماشاءالله شپږو ښارونو کې دغه د دوی هیلینګ سروس کار کې لګیا دی. اوس لاسټلی موږ په پېښور کې اوپننګ وکړو، د تقریبا 2 میاشتې کېږي، او ماشاءالله پېښور کې هم تاسو راځئ او راید اخیستی شئ. دلته لږ ډفرنس بیانوم، تاسو کوېسچن هم کړی چې هلته کیپټن دی، دلته باس دی. اوس چې کوم هایر شوی دی، کوم ډرایور دی که نه، په خپله محسوسوي چې آیم باس، او وایي چې باس از آلویز رایټ. نو هغه په خپله ډیسیژن اخلي چې زه څونه وګټم. کمپني د 1 روپۍ هم نه اخلي، پروموز دی ماشاءالله. ریټس ما ویل چې ریټس ښه دي. سیکیورټي شامي صاحب خبره کېده پروګرام نه وړاندې چې سیکیورټي لحاظ باندې 24/7 چې دی کال سنټر سره چې دی رابطه کېدی شي. دا نور چې کوم سروسز دي که نه دوی سره هغه کال سنټر سره رابطه ډېره مشکل سره نه هلته خو تاسو رایډ هم کینسل کړي. نن سبا خو اوس دوی داسې، اگر مخکې خو اوبر او کریم بیل بیل وو، اوس دا مر شوي دي. اوبر کریم اغسته، اوبر کریم اغسته دی، اوس دا یو شو، دا یو شو که نه. نو هغه کمپټیشن ختم شو. B4U کیبز راغلو په میدان کې، لکه څنګه مووی فلم سٹارټ وي او ایکدم هیرو راوچت شي. نو دا میدان کې چې کله B4U کیبز راغلو نو هر څه او دلته ماشاءالله ډرایور خو پخپله یو موټیویټ ده، ځکه چې هغه چې څونه محنت کوي هغه سیلا ورته میلاویږي. ما او تاسو ته پکې څه فایده؟ زه چې کله B4U کیب راغواړم نو زه ولې کریم نه راغواړم؟ هلته ما ته پرومو ده، 30% پرومو ده ما ته. زه اوس مونال لازم اسلام آباد کې، نو چې تاسو نه کریم 800 یا 1000 روپۍ علي، دلته به درنه 600 550 600 داسې علي. یعنی ما او تا ته خو فرق نه معلومیږي، ټیک شو، خو غریب سړي ته ډېر زیات فرق دی. نو دلته باس هم خوشحال دی او رائډر هم خوشحال دی. نو B4U کیب زندہ باد. صحیح جی. ریولٹ بائکس کے حوالے سے سر میں آپ سے کویشچن پوچھنا چاہوں گا. ریولٹ بائکس کا جو پلانٹ ہے وہ کمپنی کا اپنا ہے ذاتی اور کہاں پہ واقع ہے؟ جی یہ کمپنی کا اپنا پلانٹ ہے، یہ کرنگی کراچی میں لگایا ہوا ہے، اور ماشاءاللہ اس کی کوالٹی جو ہے وہ انٹرنیشنل بائکس کے لیول کی ہے ماشاءاللہ، لیکن پرائز اس کی ہم نے وہ چائنا بائک والی رکھی ہوئی ہے ماشاءاللہ. اور ٹوٹل مینوفیکچرنگ پاکستان میں، کوالٹی اس کی انجن کی 2 سال کی گارنٹی، کلر کی سال کی ماشاءاللہ. آپ کو کون سی بائک دیتی ہے. اس کا ویٹ جو 82 kg ہے، 1 لیٹر میں یہ 65 کلومیٹر کر رہی ہے ماشاءاللہ. یہ ٹیسٹ کیا گیا، ٹھیک ہے. جو آپ کے انٹرنیشنل برانڈز ہیں ان کا بائک آپ دیکھ لیں، 72 kg ان کا ویٹ ہوگا، یہ 82 kg ویٹ ہے اس کا. اسٹیبل ہے، گرپ ہے اس کی. تو یہ جو فزیکل بزنسز سیف الرحمان صاحب یہاں پر لے کر آئے، وہ میرے خیال میں جہاں سے ایک عام آدمی جب اس کو اسٹڈی کرتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ یار پاکستانیوں کا اعتماد بحال ہو
اس لیے یہ پروجیکٹس لانچ کیے گئے بالکل تاکہ شاید ان کو اتنی ضرورت نہیں ہوگی کیونکہ ان کا سیٹ اپ چل رہا تھا پہلے بھی تھا, لیکن یہ پچھلے سال سے میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک چین ہے چلی آ رہی ماشاءاللہ سے, جو فزیکل بزنسز کا ایک ریلا سا آ رہا ہے ماشاءاللہ نا. وہ ایک ٹائم پہ پرائم منسٹر صاحب کہتے تھے سونامی آ رہی ہے, اللہ کرے یہ سونامی چلتی رہے. تو اسی سونامی میں ایک اور بڑا نام بی فار یو سپر سٹورز کے نام سے, اس پہ ذرا بات کریں کہ جی بی فار یو سپر سٹورز جو ہیں وہ کہاں پہ کوئی لانچ ہوا ہے؟ جی بی فار یو سپر سٹور, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہر بندے کو جو ہے وہ ڈیلی ضروریات کی چیزیں لینی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, اور پرائز وائز جو برانڈ ہیں, جو بڑے بڑے سٹورز ہیں, انہوں نے اپنی مونوپلی کی ہوئی ہے, پرائسز ویری ہے. تو جب سی او صاحب نے یہ دیکھا تو ان کے ذہن میں یہ آئی چیز, انہوں نے کہا ایک ہم ایسا بنائیں, ایسا پوائنٹ ہو جہاں پہ ہر بندہ آئے اور اسے منیمم مارجن کے ساتھ وہ چیز ملے اور چیز کی کوالٹی ہو. کہ ہم جاتے ہیں کسی برانڈیڈ اسٹور پہ, چیز تو ملتی ہے, پرائز بھی زیادہ ہوگی, کوالٹی بھی صحیح نہیں ہوگی. تو ادھر انہوں نے میک شیور کیا, ہم جو سٹورز اب 15 جنوری کو ہم نے اوپن کیا لاہور میں وائی بلاک DHA 3 میں. تو اپنا گورنر پنجاب صاحب جوئی سرور صاحب انہوں نے اوپننگ کی ماشاءاللہ. تو اس کے بعد ابھی ایک سال میں 105 سٹورز جو ہیں تھرو آؤٹ پاکستان اوپن کرنے ہیں. ایک اوپن ہو چکا ہے, 2 سٹور ود ان دس منتھ لاہور میں فردر آ رہے ہیں. ہمارے موجودہ شہر اسلام آباد میں کب آ رہا ہے؟ انشاءاللہ بہت جلد آ رہا ہے, انشاءاللہ پشاور میں بھی آ رہا ہے اور اسلام آباد میں بھی آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی. تو نو خبر اترې برواني د غپ شپ سلسله روانه ده, د معلوماتو سلسله روانه ده, او تاسو که خپل ژوند بدلول غواړئ نو دا پروګرام ډیر غور سره وګورئ او د دې نه فایده اوچته کوي. هسې نه چې بیا تاسو وروسته وایئ چې او دا خو ما ته پته وه ډېره مخکې لګېدلې وه, خو که زه پیل نه د دې سفر سره ما آغاز کړی و نو اوس به مې ډېره فایده اوچته کړې وه, ځکه چې مخامخ دا دوه ښاغلي ملګري ناست دي, دیو هم خپل د ژوند کیسه یاده کړه چې مونږ هم هېڅ نه وو. افریدي صاحب ډېر د لویوالي مظاهره وکړه چې لکه دا یې ویل چې زه خو هم هېڅ هم نه وم, او بیا ما چې د دې سره د خپل سفر آغاز وکړو نو ماشاءالله ماشاءالله د دې په وجه ډېر شی کورنو ته چې دی فایده میلاویږي او بی فور یو نه هغې فایده اوچتوي. بریک اخلو, چېرته لاړ نه شي, موږ سره اوسئ. قدرمنو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو. ما سره میلمانه ناست دي د بی فور یو ګروپ اف کمپنیز شیخ محمد ثاقب شامی صاحب, کوم چې د ملیشیا نه تشریف راوړی دی خصوصي توګه باندې پروګرام دپاره, او افریدي صاحب چې دی جمرود نه خصوصي توګه باندې پروګرام دپاره تشریف راوړی دی. نو پروګرام نه وړاندې مونږ ډېر تاسو سره چې دی خبرې اترې وکړې. اوس به زه دې نه تپوس کوم چې سر ایک پروجیکٹ ہے آپ لوگوں کا اینگروزیم, اس کے حوالے سے تھوڑا سا بتائیے گا سر. یہ ایگریکلچر سے ریلیٹڈ ہے. اس کے اندر ہم نے سندس ٹیسٹ لاہور جو ہے وہاں پہ اپنا فیکٹری اس کی ابھی آلموسٹ 80% کمپلیٹ ہے. اس کے اندر ہم اپنی جو ہے وہ کھاد میڈیسنس ساری ہماری ٹیم ہے جو جاتی ہے, سروے کرتی ہے, آپ کا کھیت کا سوائل کا سیمپل لے گی, اس سیمپل کے مطابق اس زمین کے لیے کون سا فرٹیلائزر چاہیے, کون سی میڈیسن چاہیے, پھر وہ کسانوں کو ٹریننگ دینا, یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اس کے اندر شامل ہیں. اور ماشاءاللہ تقریباً کام سٹارٹ ہو چکا ہے. یہ تقریباً 35 کے قریب جو ہمارے گاڑیاں ہیں جو سیلز سروس دے رہی ہیں اور جا رہی ہیں. ہمارے جو ہیں اس کے سروس ریپریزنٹیٹیو وہ جا رہے ہیں مختلف جگہوں پہ, لوگوں کو بریف کر رہے ہیں کہ انہوں نے کیا چیز استعمال کرنی ہے, کس طرح کرنی ہے. اور انشاءاللہ مارچ کے اینڈ میں ہماری ایگروزم کے پروڈکٹس جو ہیں وہ مارکیٹ میں سیل کے لیے بھی. ٹھیک ہے, میں تھوڑا سا ویورز کو یہ بتاتا چلوں, یہ جتنے بھی پروجیکٹس ہیں فزیکل پروجیکٹس بی فور یو گروپ آف کمپنیز کے,
جن پہ ہم بات کر رہے ہیں، مقصد یہ ہے کہ آپ کو یہ بتایا جائے کہ جو ممبرز ہوتے ہیں ان کو اکثر یہ خدشات ہوتے ہیں، کہیں ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ جو ہے تو یہ کہاں سے ان کے جو ہے یہ داغوی سچ دا بکم زین پورا کیږي پښتو کې به خبرې شروع کړي چې تاسو ته پښتو کې سمجھ صحیح راشي که نه. لکه د فزیکل پروجیکټس کې چې دا بی فور یو دا ذکر کوي، نو آیا دا هغه ذرایع دي چې په کومو ذریعو باندې دی خپل پارټنرز ته هغه فائدہ ورکوي او هغې ته پروفٹ خپل ملاویږي که نه جی. ہاں، کھیلوں کے فروغ کے حوالے سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ کھیلوں کے فروغ کے حوالے سے بی فور یو کا کردار اگر اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالی جائے. جی یہ بہت ضروری ہے. ہمارے ہاں سیف الرحمان خان صاحب کہتے ہیں جس ملک کے گراؤنڈ آباد ہوں اس ملک کے ہاسپٹل ویران ہو جاتے ہیں. بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے. اور ہماری نئی نسل کو یہ ضرورت ہے کھیلوں کی تاکہ مختلف قسم کے جرائم اور دوسری جو ان ہیلدی ایکٹیویٹیز ہیں اس سے دور آ جائے. اور پاکستان کا جو انٹرنیشنل لوگوں پہ ہے امیج اس کو ختم کرنے کے لیے ہاں سیف الرحمان خان صاحب بی فور یو گروپ آف کمپنیز ہم 2018 سے کھیلوں کے اندر کافی انوالو ہیں. سوابی میں سوابی لیگ کرائی گئی، یاسر شاہ کے وہ اس وقت ایمبیسڈر تھے اس وقت. اس کے بعد کے پی ایل کشمیر پریمیئر لیگ اس کو ہم سپانسر کر رہے ہیں فلی. اس میں کوٹلی پینتھر ٹیم ہم لوگوں نے پرچیز کی ہے، محمد حفیظ اس کے کیپٹن ہیں ماشاءاللہ. اور اس کے بعد آئی پی ایل، پی ایس ایل، انر پریمیم لیگ، اس کے جو جتنے ایکٹرز ہیں، آپ فنکار جو ہے لوگ ہیں، ایکٹر جو ہمارے معاشرے کا بڑا امپورٹنٹ طبقہ ہے جو لوگوں کو مسکراہٹ دیتے ہیں، جو لوگوں کا غم لے کے ان کے سینوں میں غم ہوتے ہیں، گھر میں پریشانی ہوگی لیکن جب سامنے آئیں گے تو مسکراہٹ دیں گے. اور جن بیچاروں کو کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے، نہ گورنمنٹ پوچھتی ہے، نہ رشتہ دار پوچھتا ہے، نہ کوئی بھائی پوچھتا ہے. ان کے لیے انر پریمیم لیگ بی فور یو کیپس انر پریمیم لیگ کے نام سے اس کو سپانسر کیا ہے. وہ 15 16 17 کو لاہور میں اس کے میچز ہیں جس میں 10 ٹیمیں ہیں، 8 میل 2 فیمیلز. فرسٹ پرائز اس میں 50,000، سیکنڈ پرائز 30,000 ہے. اس کے بعد سب سے گریٹ نیوز، لاہور قلندر جو ہے اس کو بی فور یو گروپ آف کمپنیز مین اسپانسر ماشاءاللہ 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 اونڈ بائی بی فور یو گروپ آف کمپنیز. تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. تاسو واورېدل چې دې ځل چې کوم پی ایس ایل هغه نور هم زیات رنګین کېدو والا دی، ولې چې دې ځل بی فور یو گروپ آف کمپنیز چې دی هغه لاهور قلندرز واغستو. امید خو به دا سوچو چې د لاهور قلندرز چې دی دې باندې دا د بی فور یو دا قدم چې دا ډېر مبارک ثابت شي او دې ځل لاهور قلندرز چې دی هغه وګټي او میچز زیاتر په لاهور کې دي. نو ډېره مزه به راځي ځکه چې بی فور یو گروپ آف کمپنیز اوس لاهور قلندرز چې هغه سپانسر کوي ماشاءاللہ. سر بی فور یو کرپٹو کرنسی کے حوالے سے تھوڑا سا لوگوں کو گائیڈ کریں کہ بی فور یو کرپٹو کرنسی میں کیسے اپنا کاروبار چلاتی ہے. دیکھیں جی کرپٹو کرنسی جو ہے وہ پاکستان میں ہم بات کریں تو لوگ متنازع بنا لیتے ہیں لیکن یہ ورلڈ وائڈ ایک لیگل ہے، ورلڈ وائڈ اس کا فینومنا جو ہے یہ ایکسیپٹیبل ہے. لیکن پاکستان میں بھی اس پہ کیونکہ قانون سازی نہیں ہوئی، پاکستان میں بھی اس پہ کوئی قانون نہیں ہے، تو بی فور یو گروپ آف کمپنیز پاکستان میں اس کو لیگل کرانے کے لیے اس کے قانون کے لیے بہت تگدو کر رہی ہے. ابھی لاسٹ ویک سی او خان سیف الرحمان خان صاحب آئی ٹی فیڈرل منسٹر سے بھی ملے ہیں. اس کے علاوہ انشاءاللہ امید ہے سینٹ کے بعد جو سینٹ میں بل جائے گا اس کو کیا جائے گا. دوسرا یہ کہ ہم بی ٹی ایم مشینز مینوفیکچر کر رہے ہیں بی فور یو سافٹ کے اندر جو ہماری ہے، اور وہ بی ٹی ایم مشین ریڈی ہیں. اس میں ہم نے گورنمنٹ کو آفر کیا کہ ہم 1000 بی ٹی ایم مشین تھوڑا پاکستان لگا کے دیں گے، اس سے ہم ٹیکس جنریٹ کر کے دیں گے، ریونیو جنریٹ کر کے دیں گے. جو بندہ کرپٹو کرنسی کی لین دین کرے گا، وڈراول لے گا یا پرچیز کرے گا بی ٹی ایم مشین کے تھرو، تو وہ سرٹن جو ٹیکسز ہیں جو گورنمنٹ امپوز کرے گی وہ کمپنی ڈیڈکٹ کر کے پے کرے گی. ابھی کے پی کے گورنمنٹ نے اس کو بل پاس کیا، انہوں نے اس کی منظوری دی ہے. تو ہم امید کرتے ہیں اگر کے پی کے گورنمنٹ بی فور یو کو آفر کرتی ہے تو ہم کے پی کے میں بی ٹی ایم مشینز انسٹال کریں گے فری آف کاسٹ. ماشاءاللہ مینٹیننس ہم کریں گے اس کی اور ان کو ہم ریونیو جنریٹ کر کے دیں یعنی گے. کے پی کے میں لگ جائیں گے اگر وہ کرتے ہیں. اجازت دیتی ہے. اگر وہ نہیں کرتے تو انشاءاللہ جولائی میں ہم نے اس پروجیکٹ کو لانچ کرنا ہے. اچھا، اگر پاکستان نہیں تو ہم دبئی یا ملیشیا میں اس کو ہم انسٹال کریں گے اور کیونکہ ریڈی ہے بالکل. اچھا، قوم کے جو ہیروز ہیں جیسے سیکیورٹی فورسز کے جو ہمارے ایسے بڑے شہید ہیں، ان کے لیے بھی میں نے سنا ہے کہ بی فور یو گروپ آف کمپنیز جو ہے وہ کچھ کر رہی ہے، کچھ ایسے اقدامات اٹھائے ہیں انہوں نے. جی اس کے اندر دو چیزیں. ایک چیز تو یہ کہ ان کی بایوگرافی پہ جو موویز بن رہی ہیں ابھی، جس طرح چودھری اسلم صاحب شہید
कराची में बड़ा नाम, उन पे बायोग्राफी बनी, उसको B4G ग्रुप ऑफ कंपनी खान साहब फरमान खान साहब ने स्पॉन्सर किया, मेन स्पॉन्सर हैं। उसके अलावा उन्होंने फर्दर अनाउंस किया कि 5 मोर मूवीज़ जो हैं वो उसको स्पॉन्सर करेंगे, जिसमें हमारे आर्मी, नेवी, एयरफोर्स या पुलिस फोर्स या रेंजर्स जो भी शोहदा हैं उनकी लाइफ पे जो बनेगी तो उसको वो स्पॉन्सर करेंगे, ताकि हमारी यंग जनरेशन को पता चल सके कि हमारे असल हीरोज़ ये हैं। और उसके अंदर रहमान शोहदा फाउंडेशन के नाम से एक फाउंडेशन बनाई गई है, जिसके अंदर जो शोहदा जितने भी हैं उनके बच्चों की एजुकेशन या उनके बेवाओं को जो भी उनके मसले मसाइल हैं, ये इस फाउंडेशन के तहत उसको लुक आफ्टर किया जा रहा है। इंशाल्लाह ताला वो भी हम कर रहे हैं B4G फाउंडेशन। ठीक है, आखिर में मैं एक क्वेश्चन करना चाहूँगा। अक्सर दखल को पजैन के दा शकूक व शुबात ची दा हलाल हराम आया दा देना चिकमा पैसा राजी नो आगत जायज़ दा का नाजायज़ दा पदे बाने यो खबर हो कीजिए। دا خو لکه مونږ له اکثر خلک راځي او مونږ هم ماشاءالله کینو خلکو سره مفتیان حضرات مونږ سره دي پارتنران دي دا چې کوم آلریډي پارتنرشپ اغسته نو هغوی هم ګوره اوس دلته بیا تضاد راځي. مونږ له خلک راشي مونږ ته وایي چې دا داسې حرام دی او داسې، نو مونږ ورته وایو چې کاروبار حرام شي نو بیا خو خلک یې سم نه کوي. دوه قسمه آمدن ذریعہ ده که نه، یو جاب وي ته چاله کار کوي، یو وي ته په خپله کار کوي. نو نه هلته پرېږدي چې چاله کار وکړي، نه هلته پرېږدي چې په خپله کار وکړي. نو حرام خو ځکه نشي کېدی چې ماشاءالله هر څه ټرانسپیرنټ دي، ټولې پیسې چېرته لګېږي نو هلته تاسو په خپله وینئ. انویسټر اسلامک پوینټ اف ویو باندې چې وګورئ نو هلته وایي چې هلته ته انویسټمنټ وکړه چې چېرته تا ته کاروبار مخامخ وي. زه یو کس له پیسې ورکوم، زه پارټنرشپ علم هغه سره زه شیر هولډر جوړېږم، نو خو زه کاروبار ګورم که نه، اسه خو څوک چاله پیسې نه ورکوي. صحیح. نو حرام خو اتوماتیکلی ووتو او پیسې چېرته لګېږي هر څه مخامخ دي. جائز منافع ده او بل دا جائز منافع ده او کته بالکل پرسنټیج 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 او مونږ په کرونا کې په پروفټ باندې لاس هم اخیستی دی. لاس هم اخیستی دی. صحیح شو جی، ډېره مننه ستاسو د دواړو ملګرو. آپ کا سر بہت بہت شکریہ، آپ آئے ہمیں ٹائم دیا. تھینک یو ویری مچ. جاتے جاتے آپ کا کوئی میسیج اگر ہو ہمارے دیکھنے والوں؟ جی شکریہ. میں خیبر ٹی وی کے توسط سے جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں یا ہمارے KPK میں ہمارے پختون بھائی جو ہیں ماشاءاللہ ہمارا پراؤڈ ہے، وی لو یو آل. آپ لوگ زیادہ تر جو ملیشیا میں بھی، میں ملیشیا سے میں دیکھتا ہوں، ملیشیا میں بہت زیادہ ہمارے پختون بھائی ہیں، بہت محنت کرتے ہیں، لیکن اینڈ آف دا ڈے کیا ہوتا ہے پاکستان واپس آتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کوئی سیونگ نہیں، کوئی کچھ نہیں. تو آپ لوگ ہم B4U کے پارٹنرز بنیں اور اپنی سیونگز کریں اور آپ اپنے مستقبل کو جو ہے وہ اچھا بنائیں. اپنا جو جب اپنے بچوں کے مستقبل کو جو ہے اس کو روشن کریں اور ساتھ ساتھ پاکستان کی خدمت کریں، کیونکہ اس B4U کے اندر کئی ایسے زندہ مثالیں ہیں جو 20 سال 22 سال سے اوورسیز کام کر رہے تھے اور پاکستان میں ایک گھر نہیں بنا سکے. بالکل. لیکن جب انہوں نے اس کو کیا تو ود ان 1 ایئر انہوں نے جابس چھوڑی، ادھر پاکستان آ کے ویل اسٹیبلش ہیں، اپنے گھروں میں رہ رہے ہیں اور اب بہترین کام ہے. تو آپ اس کو کریں. اور کوئی اگر آپ کو کنفیوژن ہے، نمبر یہ آ رہا ہے آپ کے پاس ملیشیا کا، آپ مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہے جی. جاتے جاتے میں دیکھنے والوں کو ایک جملہ کہوں گا B4U گروپ آف کمپنیز کے لیے کہ B4U از اے سولوشن ٹوورڈز فائنینشیل فریڈم. بالکل. یعنی B4U تاسو د پاره یو حل دی د مالی مسایل نه وتو د پاره او د خپل خواهشات پوره کول د پاره. پروګرام کتل کو ډیره زیاته مننه د دواړو میلمنو، ډیره زیاته مننه. B4U the name of trust. B4U the name of trust دا یو سلوګن دی جی. نو امید لرم چې تاسو به د پروګرام نه ډیر زیات خوند اخیستی، تاسو به ډیر پوه شوي او تاسو به ځان له خپل ژوند کې څه فایده واخلئ. مالا اجازت راکړئ او خپل دعاګانو کې میاد ساتئ. انشاءالله که ژوند وفا وکړه بیا به سره ملاقات کیږي. تر هغه وخته پورې د الله په امان.